المدینه شرکت د لومړي ځل لپاره په لوړ کیفیت او مناسب قیمت د طبیعي رنګ او خوند په درلودلو سره یو کیلو او نیم کیلو پیکشي درنو شاریانو ته المدینه شنی او توري چای وړاندې کوي او همدارنګه ماش دانه چای چې د نورو چایو په پرتلا بیل خوند او رنګ لري چې تر ډیرې مودې پورې خپل طبیعي رنګ د لاسه نه ورکوي او هم المدینه غټ او کوچني زعفران راورد کړي دي د رانیولو په وخت کې د المدینه شرکت نوم له یاده مه باسي ادرس کندهار رات بازار احمد علی خونزاده د اتروس رای پنځم لمبر دکان مرخاته طرف ده د تماش میرے سپر اویا سره دولس دونیوی سپر ناویا سره دولس دونیوی المدینه چای د علی خوان او رنگ سره